تازه خبر کچلاک او قلات کې 15 پاکستانی پوځیان هلاک شوي. د پاکستان لپاره تباه کوونکی خبر خلیلزاد څه ویلي او پاکستان ته څنګه له افغانستان وسلې لیږدول شوي، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. په داسې حال کې چې پاکستانی چارواکي د بلوچستان په کچلاک کې د سړک غاړې ماین چاودنه کې د دو پوځیانو له وژلو خبر ورکوي، یو شمیر باوري سرچینو حماسه میډیا ته ویلي چې دغه برید کې 15 پوځیان وژل شوي او 3 نور ټپیان دي. بل لور ته قلات کې هم پر پوځیانو برید شوی چې لس تنه پکې وژل شوي دي. په ورته مهال بلوڅ ازادي غوښتونکو د پاکستاني پوځ پر بیلابیلو پوستو د بریدونو خبر ورکړی. د یادونې ده چې اوس مهال په بلوچستان او خیبر پښتونخوا کې بریدونه تر بل هر وخت زیات شوي دي. د بلوچستان د پولیسو مشر معظم جا انصاري یو وار بیا ادعا کړې چې افغانستان کې د امریکایي ځواکونو پاتې شوې وسلې هغو ډلو ته په لاس ورغلي چې په بلوچستان او پښتونخوا کې جګړه کوي. انصاري ویلي د دوی پولیس عصري وسلو ته لاسرسی نه لري، خو مخالفین یې ان د شپې دوربینونه هم لري. د هغه په خبره د دوی په وړاندې له هغو ټوپکو او عصري وسلو ګټه اخیستل کیږي چې په افغانستان کې له امریکا پاتې شوې وي. بلخوا د افغان سولې لپاره د امریکا پخوانی ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد ویلي چې پاکستان باید وڅارل شي چې په کوم لوري روان دی او په دې باید غور وشي چې څه ډول چلند ورسره وشي. خلیلزاد په خپله اکسپانه د پښتنې په شکل لیکلي چې آیا پاکستان د بې ثباتۍ پر لور روان دی. نوموړي ویلي چې پاکستان کې د ټي ټي پي او بلوڅ ملت پالو لخوا د بریدونو له امله داخلي تاوتریخوالی مخ په زیاتېدو دی او پر دې سربیره د هیواد امنیتي ځواکونه پر سیاسي مخالفینو بریدونه کوي او حتی د ولسي جرګې د 2 غړو د نیولو لپاره تللی دي. خلیلزاد دغه راز ویلي چې جنرال آصف منیر د پاکستان حکومت چلوي او دې چارې د ولس مایوسي زیاته کړې ده. هغه ویلي چې داعش په بې ثباته بلوچستان کې داسې سیمې موندلې دي چې د استراحت او روزنې لپاره د اډو په توګه کاروي. خلیلزاد دا هم ویلي چې پاکستان له ژورو اقتصادي ستونزو سره هم مخ دی. نوموړي دغه راز زیاته کړې چې د متحده ایالاتو نوې اداره باید بیا کتنه وکړي چې پاکستان په کوم لوري روان دی او په دې غور وکړي چې کوم ډول دریځ غوره کړي.